dâmbul tău aspi, care nu mulchi, zbun de bătbătuiu stărna mil bisivadiră, nu-mi păcam chi stără bisivadiră, ci rauană de am dară si drăna gegram părcam bani de pele de cam bardei, cam gărib de nu-mi că de bărt projera gărbe de mușcă dic inginer dât pe de hpălă o zi dran scănălul. Mut alim care-i oai, dâng de băzmul inginerul, dâng de băzmul doctorul, dâng de băzmul malimul, pe Kabul ki pe muzirul, pe Pactia ki pe mualiu, pe Kandar ki pe Zamde, la iub khalbu ce că jida de bai istedad khalb zi. De vreo khalb zi, da, eu zangri istedad mulkari zi. Ta și vă buri pe Kankip ki șeit bil bista ci kala zi, de har midan tra dangri zi, ia nu rani zadran, ia șapur zadran, apoi pe hrăpăl car ki, pe hrăpăl pild ki, ابتکار کړي که زده کړو ته دې کوم مخه کړله دا به د ټولو قومونو سردار قوم وي دلته به دې حکمراني کوي په حکومت کې په سیاسي واک کې به همدا خلک شریک وي واک به کوي ولسوالان به وي والیان به وي وزیران به وي انجینران به وي ډاکتران به وي سفیران به وي د همدې قوم څخه به وي خو نن بدبختي دا ده چې موږ په همدې دریو ولسوالیو کې یوازې سه اوس جوړه سوې ده تراغت هم نه لري هغه په شواک درې ولسوالۍ د زدرانو سر په سر پرتې دي وزې زدران ګرده څېړي او شواک دلته موږ لیسه نه لرو دا د کوم بدبختي ده نننۍ دنیا چې روانه ده هغه په تخنیک په علم په ټکنالوژي روانه ده نن که موږ امریکا بمباروي یا موبل بمباروي د امریکې یوه به پلوټ الوتکه راځي یو نجلۍ په امریکا کې په سمندر کې ورته ناسته ده په تخنیک باندې مشکور په کور ونی ځکه هغوی نن تخنیک لري هغوی ټکنالوژي لري هغوی ما اوس تا بازار یې کنټرول کړی دي د ټلیفونو څخه نیولی تر هر څه پورې ما او تا خپل د بدن دغه جامې هم نسو جوړولی دا جامې هم پردي موږ ته جوړوي همدا موږ نن پاتې یو وروسته پاتې